اے طالب اورورا بیا هم په خیر راغلی هر کله راشي زمونږ غیګ تل ستاسو په وړاندې خلاص ده هغه د کنداریانو په استلا چې خدای دې راوله اے طالب اورورا تیر اوربند کې دی ولیدل چې د درې ورځو په اوربند ولس څومره خوشاله شو ودلیدل چې هم دغه زپل شوی او مظلوم ملت درته د مینې او خلوص غیږه پرانسته نه ګوري چې ولس درته د دایمي اوربند سوال کوي اه طالبا ته ګوره یوازې په درې ورځو اوربند دی ولس پر چاو د شونډو د ژوندانه د خوګلت مسکا خپره شوه اه طالبا ته وګوره کنه ستا په اوربند یوه مور د خپل سرتیري زوی راتګ ته انتظار باسي او بله د خپل زوی له څڼو نه ګردونه څنډي اې طالبا تا د هغه ویجار کلي د بند شوي جومات ملا امام وکو چې د جومات دروازه یې خلاصه کړه ته له هغه تور رقیب خبرې چې ستا په اوربند یې زړه وچاود نو اه طالبان ورونو رازینو دا بدرنګ ژوند راخکولی کوي رازینو خدای مراوله په خیر راشئ.